نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا تیرا جمعہ باندھے دے ابراہیم علیہ السلام والسلام آغا بیان استاس و پمخ کے چی دا حق دا پارے دا ٹول قوم مصیبت پسر آغست ہے عزیزان و بیادتا لوئی مشکل چھو ناغا دخپل کور او دخپل پلار متعلق پلار او دیر زورور پلار بتان بے جوڑول او دیر لوی عظیم بت پرستو میں ابراہیم علیہ الصلات والسلام تو پیغمبری جب اور تنسیت کے لئے خپل پلار کا پلار توائی چھے پلارا تو ددا سیشی عبادت کے چاغا اور دل نشی کولے لدل نشی کولے تو چھت سو وقت کے دا خدای پا پکر کے راشے نتاخلاسو لے نشی اے پلارا انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن زیریگما چتابا دا خدا عذاب را گیر کی فتکون لشیطان ولیا او دا شیطان پا دوستانو کی بشمار شا دا نصیت زوئی لگیا دے خپل پلار تکڑ پلار پا سڑا سی نا دا زوئی نصیت واورے دے ناخیری کے ور تا جواب دا کئی اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم اے ابراہیم تزمون دا خدایانو نا اعراض کر زمون خدایان نمانی ابراہیم علیہ السلام ورطاو فرمائے چہ اپلار دا خدایان دینا کرن نبلار بیاور توائی چھے لئن لم تنتہے لارجمنک بچیا کمنی نشوی نسنگساروں دے خلق براغند کم او پکانو بدیونی او مر بدی کم
ابراهيم عليه الصلاه والسلام ورته فرمائل چه قال سلام عليك اي پلار زما طرف نه پتا سلامتی آئی تب ما پکان ولی او زبتكم ساستغفر لك ربي زبتا د پاره د خدای نه بخنه غواړم انه کان بی حفیا زکه چې زما خدای په ما ډیر مهربان عزیزانو غرض مې داو چې زوی هم دا حق لري چې پلار په ناحق ای او د پلار په تمام کار کردګو باندې بیا زوی ورته تقریر کی اوس خو مونږ دا خبره کوو که نه چې هلکه دا پلار دی دی اوس به کار څه کوي نو خیال هم راغی پلار دی دی نو کار څه کوي نو نه پلار به هم هر څه کولو ته نه پرېږدي لکه څنګه چې د پلار حق دی چې هغه زوی د بد کارونو نه منی کی نصیحت ورته وکړي وړوکی وی وهي د کوره وباسي دغسې زوی ته هم حق دی چې پلار په ناروا وي او دی ورته تقریر وکړي د وهلو د ټکولو اختیار چې دی هغه زوی ته نشته لیکن د نصیحت کولو اختیار هغه زوی ته هم شته ګویا کې چې پلار دی دی ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته ویلي اذ قال ابراهیم لابیه آذر اتتخذ اصناما آلهه انی اراک وقومک فی ضلال مبین اے پلارا اتتخذ اصناما آلهه تا بتان په خدای باندې نیولی دي انی اراک وقومک فی ضلال مبین تا اوستا قوم زه په گمراهۍ ظاهرې کې ګورم تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې زوی هم دا حق لري چې هغه مور ته او هغه پلار ته صحیح لار وښيي دا د زوی هم حق مونږ چې کومه زمانه کې پیدا یو دا څه عجیب و غریب زمانه ده د دې خواړو تپوس مکاو بیا په پاکستان کې خو چاته د نصیحت کولو خبره پرېږدی چې د سړیتوب هم چا نه تپوس مه کوه د انسانیت تپوس چا نه مه کوه عزیزانو انسان څه ته وایي اول خو په دې ټکي سره ځان پوهېږ چې انسان څه ته وایي مونږ باندې قدرت د انسان نوم ولې ایښی دی انسان انسان مانا دا مانوس یو بل سره مانوس د یو بل علاج په یو بل قربان د یو بل دارو انسان دې ته په جنگ احد کې صحابه پراته دي او زنکدنه زنکدنه دیش په دوه کسه پلین پراته دي اوبه راوړئ چې اوبه یو له راوړې هغه ورته وایي زما خیر دی دی دویم لی ورکوئ چې دویم لی وروړې هغه وایي زما خیر دی دی دریم لی ورکوئ چې دریم لی وروړې هغه وایي زما خیر دی دی څلورم لی ورکوئ چې څلورم لی وروړې هغه وایي زما خیر دی دی پنځم لی ورکوئ
چې پینزم لیور وړی هغه وایي زما خیر دی دی شپږم لیور کړې شپږم لیور وړی وایي زما خیر دی دی اووم لیور کړې خو چې تر اومه پورې کټوری د اوبو رسېدو دا رستو ټول وفات شوي عزیزانو انسانیت دیر ته وایي شرافت دیتا ہوئی اخلاق دیتا ہوئی ایثار دیتا ہوئی نن مونگ کی انسانیت شتا یعنی مونگا انسانان ہم ہی ہوں بزرگ کے دل آسان کار دے یہ سڑینا بزرگ جورشی دا دس منٹ اس سپین جامع اگدے واغن دا سپین پتکے پسر کا اور لپتا پسر کا اور یہ دودرے بڑی سی پیدا کا چدا بزرگ دے ندا خسیب آغا دا مکی دا مشرکان و رک پکرا روان دے چو ورتو ہے یہ دے بزرگ سردار مرز دارو دی نتگوڑا چدا بہیر ور پسی روان نو بزرگ کے دا آسان کا انسان جوڑے دا گران کا انسان بیا رحمان بابا وی انسانیت خو پا دولت نشی رحمانا انسانیت خو پا دولت نشی رحمانا کبوت سلزل دسروش انسان دے انسانیت خو پر دولت نہیں کی بیا دے دولت مندوں کی انسانیت کم زیر دا دا پاکستان بجٹ چچا جوڑ کرے دے دا دولت مندی کدی کے انسانیت میں ادی دے انسان بچی ہے ندا سے بجٹ دے دے ملک للے جوڑو لے لکچ دا پرولی پیٹی زون آواچول اس بیا پہ کی ترمیم کئی لگی آئے کدی کے انسانیت میں او دا انسانان یعنی غریب سرے پا پاکستان کی چی دا گرمائن ملکی کی نو دیو کوکا کول اس کلو حکم ملری چاہم ور تا پسلو روپے کرا دا دی پا کور کے خود اسکواشو نا پراتی دا دی خود اسپا اور اس کاک چی دا اسکواش لی او غریب دیو کوکا کول اس کلو حکم پا دے ملک کی نہ لگے غریب دا خاور دا تیل دا دیئے بنون حق بم پا دے ملک کی نہ لگے چاہ غائن پینزو روپے گیلن گران غریب دا دا پندانے دا تیل دا غرو غراک حکم پا دے ملک کی نہ لگے چی دا غرو ٹی میں 260 روپے خدا ساربوں کا نا اول غلام ساکو کا خدا پاک پتڑا کو سٹکورے کی اس لابلہ بلا کینو لے خدا چی دا دت سنوں دے نا سی چشمی لگو دیو فائلون تگوری جدی خود دے قوم دا غمدہ سے مڑا مڑا ناشتی او بیا ورته دا کوسه ډپ په اسملو کې ناست دي او صحبه دا روټي خلاص دا تاسو چې مشران کړي دي په ما وس پې ورسي په دوی به زه درته میچنې وړکم چې تاسو نه یې په اسمبلۍ کې دا بجټ پاسکول سم میچنې به پې وړوم او کپ دی تخرب ور تعلم و پٹو تب پی دا غلو سر چن خود دی قوم سرم دسی پکار دی دا قسم دیر شکر دی من ہو لوگو سر عادتیو تندو سر عادتیو واللہ کزد اخپل زندگی سٹوری در تا ہوئے پولان دے بم زمکی ہو تخت کب امی دخ خوراک حواسی پزڑکے نظمہ حشر دے پا قیامت کے دے فرعون سروش
د ځان متعلق درته وایم. که به مې دا حوس وي په زړه کې چې ما د پولاونه او چرګانو زردې او فرنیانې او ماقوتیانې وخورې، نو زما حشر دې په قیامت کې د ابوجهل سره وشي. دا مې حوس دی چې داسې شی په کار دی چې دا نفس پې دفه شي، که سړی یو که تودی یو که ټیپری یو که ګازری یو که چټنی یو که مولی یو کار سي، چې دا خنزیر شی پې دفه شي. که به مې د ښه لباس اغوستو هوس وي، دومره په کار ده چې بدن کې پټ کدري وي، نو زما حشر دې په قیامت کې د فرعون او د نمرود سره وشي. دا مې هم هوس نشته. که به مې په ښه بنګله کې، الله دې د دوی د مرګه دا بنګلې پاتې کړي، که به مې په بنګله کې د اوسېدو هوس وي، بیا دې زما حشر خدای د کافرو سره. خدا می ایمان دے چه بنگلو خ خوراکونو او دا دوی دا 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 پلشت چه پکورونو کے ساتھ دا با واللہ کا زپریدا. بلا ورز راتے ہو غٹ سنڈاوے تبا دی کرو زمونگ دا خزی بربندی گرزی ستار تقریر ٹیپ کی گی دا کیسے تھی پا دنیا کے خوریش میں مونگ خود پا شرمونو شرمونو مال شرمی دلے بسرو شرمی گی شرمیدل یو چرته شرمیږي که تاسو شرمېدې و بیا غیرته ته په دفتر او ته په ټیکو کې ناستې او ښځه د بربنده په سرکونو ګرځي، که ته شرمېدې تا به ښځه داسې کوله نه شرمېدلې په څه شرمېږي. نو عزیزانو زمونږ د ملک خود انسانیت تپوس مه کوه، چې زمونږ ملک هم چرته انسانیت شته. اس بدی ملک لا حضرت عمر کم ذہن پیدا کے حضرت عمر میں کم ذہن پیدا وہ سب بھی خبر آ رہے تھے پاکستان کے ضیاءالحق تا قسم پہ خدے دے چی ملیان دا ملیان جنن د ضیاءالحق پہ غیق کے ناستی و داغت تالی سٹی راشی ما سر کیسٹ پروت تے یو ویلی قرآن او خورو چه د ځمکې په سر د ضیاءالحق نه لوی بزرگ بل نشته. قرآن او خورو اکیسټ مې ساتلی. مونږ خو هغه نه یو چې د سقاط نه لس نه پنځلس روپۍ شي نو په قبر باندې اته واړه جنت ورکوو. دعا ہوگی جی خدا تو والا جنت والا اور جی خواری اس قات ماتی نہیں نہ منہ پہ رابا سوچ دعا ہو کے گرمی دا خدا دے رحم کی آخر دلتا وہی نہ جی خدا دے ہو بلی دکت سے پکی اون من کی انسانیت شتا انسانیت خوازی زانو دیتا وائی چھو عمر فاروق تا چاہ وڑی رہا ہو رہا غوړی داسې ورته ګوري و یاره ډېر ښه شی دا غوړی ډېر ښه شی خو زما دې د خدای په ذات قسمی که به وخورم. ولې وی دا غوړی به هله خورم چې ما ته دا پته ولګي چې زما ټول قوم غوړی خوړلی دي، چې تر څو پورې دا پته راته نه وي لګېدلي چې زما ټول قوم غوړي خوړلي دي، نو زما دې په خدای قسمي که دې غوړو له دخله یو مونږ به داسې زه به یې وکړم. مونږ یې نه کوو دا چا باندې چې د اسلام جنډې ولاړې په چا د بزرګۍ جنډې پې ولاړې تو خو خلوت خانے لسڑ کلی چرگان ورنہ نہ باسا چوی خدا سے سنت و بغوڑے گوتے ہوئی اور با اللہ مزید فضید خدا دا نعمتون نورم دیا من بدسی
انسانیت خودی توائی چلک خشے دے مخ تراش لک خش او دا سی ورتا ہوگا کنا جی نداب او ارکی چپا دی خوبا دا دس خلکم سترگی لگی دلیوی چاگستے دے نشی دا سی خلکم ان پسترگی لگی دلیوی کہ قابل عرض بھی ہو سڑی نہ تپو سو مارے خٹکے خری آ دکان میں سے تو خٹکو والا مدام مارا ہے داسی بغا ان دشوا نما تو وہی چھ مولانا سے منگ سپورا روٹا اوڑے میں شو پورا کولا نو خٹکی بچو خدا قسم زما دے دے کے درد شو دے دے زما عزیزان و عرض میں داؤ چی انسان جوڑے دل چی دی دا دیر گران کار انسان جوڑے دل بزرگ جوڑے دل آسان دی ولی جوڑے دل آسان دی عالم جوڑے دل آسان دی آرس جوڑے دل آسان دی انسان جوڑے دل گران زکر چھے انسان انس تا وی انس چستا سر خوگی گی او زدر سر زان پتبی انیسم